زه پویګم ډیره خلک شته په تجارت کې تاسو ته وایي چې تاسو کولی شئ په درې میاشتو کې میلیونر شئ پرته د دې چې خواري وکړئ. دوی دروغ وایي. هیڅ تجارت بې خواري نه دی، هیڅ تجارت بې درد نه دی، هیڅ تجارت بې زحمت نه دی. په ژوند کې په هر پړاو کې درد شته، په هر پړاو کې ستونزې شته، په هر پړاو کې زحمت شته. که ته نن دلته راغلې او ما سره خبرې کوي او وایي چې زه ونه دردېدم، ما تکلیف ونه باسته، ما خپله انرژي ضایع نه کړه او زه تر دې ځای راورسېدم تر څو تا سره خبرې وکړم، بیا در سره منم چې ژوند کې درد نشته. اما حتی که ته خوراک هم کوي باید زحمت وباسې، ته مجبوره یې لقمه جوړه کړې خولې ته دننه کې. حتی که یو څوک ووایي، یو مزخرف انسان راپورته شي وایي چې نه ماته تیار لقمه یو څوک راکوي، فاین، باید ته یې وژوې. حتی که وایي چې نه هغه په خولې کې ژولې، بیا زما خولې کې راټوکوي، ته یې باید تېره کړې. که چېرته یو ماشوم ته درې ساعته د ساتیرۍ وخت ورکول کېږي په درې برخو د ورځې کې، او هر ماشوم حق لري چې د ورځې د خوانه درې ساعته خوب وکړي پرته د شپې نه، چې کېږي شپږ ساعته. شپږ ساعتونه ورآخوا مجموعا زموږ ورځ معمولا نه ساعته ده. ماشوم باندې تاسو کولی شئ څلور ساعته هر څه چې غواړئ وی کوي. که چېرته زما ماشوم اوسي، زه مهال ویش داسې ویشم چې د ورځ کې دا یو نیم ساعت خوب وکړي، درې ساعته د ساتیرۍ وکړي، چې کېږي څلور نیم ساعته. پاتې چې کوم ما سره نور څلور نیم ساعته دي، دا ویشم په درې نورو برخو باندې. نیم ساعت دې پکې ورزش وکړي، دوه ساعته دې پکې زده کړي چې څنګه پیسې پیدا کړي، دوه ساعته نور دې پکې درس ووایي. دا چې زما د مکتبونو سیستم داسې جوړ شوی چې ماشوم د اته بجو نه لاړ شي تر دولسو پورې مزخرف ده. زه ویرېږم که چېرته زما ماشوم پیدا شي، شاید زه یې سرمعلم ته رشوت ورکړم او ورته ووایم چې کله زما ماشوم مکتب ته راځي، یوازې به دوه ساعته دلته اوسي او دته لیک او لوست زده کوي، دوه ساعتونه وروسته مې زه ماشوم بیرته وباسم، اما مه یې غیر حاضروي. زموږ سیستم مات سیستم ده، او دا یوازې زموږ سیستم نه ده، دا نړیوال مات سیستم ده. او دا سیستم د دې د خاطر رامنځته شوی ده چې زموږ نوی نسل روباتیک، او کله چې روبات تی نه جوړ کړه نو هغه اوس عادت شوی ده چې د اتو نه تر دولسو پورې مکتب کې درس ووایي. سبا ته چې هغه ځوان کېږي، عادت شوی ده چې اتو نه تر نهو پورې دفتر کې د کمپیوټر تر شا کښېني او خپله ټوله ځواني په څلورو دیوالونو کې تېره کړي. بس که ته غواړې یو انسان چې مستقل ده، داسې عادت کې چې هغه مستقل نه اوسي بلکې غلام اوسي، باید د ماشومتوب نه ته هغه ټرین کړي. ولې شاروګانې چې غواړي په خبرو یې راولي او کورنۍ شاروګانو شي، کله چې پیدا کېږي د ځالې نه یې په لومړۍ میاشت کې راولي. هر هغه شارو چې ته په درېیمه میاشت د ځالې نه راواخلې، اول خو یې راخیستی نه شي چې نور هغې پرواز زده کړی، نور هغه تا ته ځان ګیر کې نه درکوي. فرض وکړه تا په ډېرو مشکلاتو هغه ګیر کړه، کله چې پنجرې کې واچول او کور ته دې راوړله، هغه تا ته نه تسلیمېږي، یا به مړه کېږي یا به زړه چې له منځه به ځي. هېڅکله هغه کورنۍ شارو کېږي نه. پس دوی د ماشومتوب نه غواړي زموږ ذهنیتونه غلام اوسي تر څو وشو کولی د اتو نه تر نهو پورې کار وکړو. او که چېرته ټول افغانان اتو نه تر نهو پورې کار وکړي او مستقل نه اوسي، پس دوی کریټیف یا خلاقه نه دي. تر نو نشي کولی چې ټکنالوژي کې امریکا سره سیالي وکړي، دوی نشي کولی چې بیا انګلستان ته په ټانګونو کې ماته ورکړي. او دغه سیستم دی چې باید مات شي، دغه سیستم دی چې باید له منځه لاړ شي. اما د چا په واسطه؟ دغه پوښتنه ده چې لا هم وخت غواړي، دغه پوښتنه ده چې لا هم پرې کار کول سخت دي. تاسو وګورئ د مدرسې یو زده کوونکی نسبت د دولسم صنف نه فارغ شاګرد، د عقیده ډېره ستره ده، دا حاضر ده چې جنګ وکړي په میدان کې، دا حاضر ده چې تسلیم نه شي، دا بې غیرتي نه کوي. ولې په مدرسو کې دوته اولویتونه ورزده کېږي د خپل دین او د عقیدې، اما په مکتب کې ماته سره زده کول کېږي په اتلس کالو کې هیڅ پرته د لیک او لوست؟ پس زه څنګه کولی شم د اتو نه تر دولس بجو پورې خپل وخت په داسې یو مکتب کې تیر کړم چې د هغې اتلس مضمونو کې کېدای شي په راتلونکي کې زما یو یا دوه مضمونونه په درد وخوري؟ د یو ډاکټر په توګه کله چې زه د مکتب نه فارغ شوم، زما اوس یوازې بیالوژي په درد خوري، حتی بیالوژي مې په درد نه خوري. پس دا سیستم غلامي سیستم ده چې یوازې غواړي زموږ مغزه دې ته چمتو کړي چې موږ د اتو نه تر نهو پورې یو چاردیوالۍ کې کینو او د خلکو غلامي وکړو. زه فکر کوم درد یا درس ده یا نعمت، هیڅکله غضب کېدای نه شي. او دا ښه پوښتنه ده. ډېری خلک چې کله دردېږي خدای نه پوښتنه کوي چې ولې زه، په داسې حالت کې چې هغه تر ټولو ساده دی، باید خدای ته ووایي مننه دا چې زه، نه دا چې ته وایې ولې زه. ځکه درد دی چې تا پخیي، درد دی چې تا ته ژوند ښیي، درد دی چې تا نه د یو هلک په ځای نر جوړوي. که چېرته ته درد ونه وینې، د تا او د یوې ښځې یا د یوې جنۍ تر منځ هېڅ توپیر نشته. ځکه انجونې یوازې د دې دپاره دي چې تېنه محافظهکاري وشي، وساتل شي. کله چې جنۍ د خپل پلار په کور کې ده، دا د پلار وظیفه ده چې هغې ته پیسې راوړي، دا د پلار وظیفه ده چې هغې ته کالي راوړي، دا د پلار وظیفه ده چې هغې ته ډوډۍ ورکړي. کله چې د خاوند کره واده کېږي، دا درې دندې اوس خاوند پوهته لري، اما د نارینه وظیفه دا نه ده چې کینې د ښځو غوندې
چې مفت لباس تکینی مفت کالی تکینی او مفت خوراک تکینی بلکې د نارینه دند داده چې د درد سره مخ شي د نورو د جیبه پیسې را وباسي را وړي خپل کورنۍ ته او دا په شدت سره داسې یو پړاو دی چې ته به کوشش کوي چې زما د جیب پیسې واخلي ترڅو خپله کورنۍ وساتي زه به کوشش کوم چې ستا د جیب پیسې واخلم ترڅو خپله کورنۍ وساتم بس مونږ په شدت کې رقابت سره یو تا ته ډیره زیاته مهمه ده چې ستا کور لوکسوسي ما ته مهمه ده چې زما کور د تا نه لوکسوسي تا ته مهمه ده چې ما نه ښه موټر ولري ما ته مهمه ده چې تا نه ښه موټر ولرم پس دا ډیره زیاته مهمه مسله ده چې ژوند یو کمپټیشن دی یو رقابت دی او په دې رقابت کې که ته غواړې مخته لاړ شې په ټوکو په ټکالو په خوشحالیو مخته نه ځې بلکې ته باید د درد سره مخ شې او دا درد سره چې کله مخ کېږي یا یو نعمت دی یا یو درس دی بی خوشحالی غم نشته بی غم خوشحالی نشته بی درد راحت نشته بی راحت درد نشته که چیرته تا ته یو څوک وایي چې ته کوای شې پرته د درد او غمه آرامه ژوند ولري دا اشتباه ده ځکه د ژوند اساسي موخه همدا ده چې ته به درد وینې ترڅو خوشحالۍ ته رسېږې او ته به خوشحالي وینې ترڅو بل درد ته رسېږې او خدای پاک په آیت د قرآن کې وایي چې دا جهان الله تعالی پیدا کړی د فصلونو په شیر ده یعنی په دې کې به تغییرات راځي یو ورځ به ښه وخت در باندې راځي یو ورځ به بد وخت در باندې راځي یو ورځ به پیسې لري یو ورځ به مفلسه اوسي یو ورځ به روغ وي یو ورځ به چې دی ناروغه وي که یو انسان وایي چې زه هېڅکله نه ناروغه کېږم یا که یو انسان وایي چې زه هېڅکله نه مفلس کېږم یا که یو انسان وایي چې زه هېڅکله نه خفه کېږم نو دا یا انسان نه دی یا خلکو ته فریب ورکوي زه پوهېږم ډېری خلک شته دی په تجارت کې تاسو ته وایي چې تاسو کولی شئ په درې میاشتو کې میلیونر شئ پرته د دې چې خواري وکوي دوی دروغ وایي هېڅ تجارت بې خواري نه دی هېڅ تجارت بې درد نه دی هېڅ تجارت بې زحمت نه دی په ژوند کې په هر پړاو کې درد شته په هر پړاو کې ستونزې شته په هر پړاو کې زحمت شته که ته نن دلته راغلې او ما سره خبرې کوي او وایي چې زه ونه دردېدم ما تکلیف ونه باسته ما خپله انرژي ضایع نه کړه او زه تر دې ځای راورسېدم تر څو تا سره خبرې وکړم بیا در سره منم چې ژوند کې درد نشته اما حتی که ته خوراک هم کوي باید زحمت وباسې ته مجبوره یې لقمه جوړه کړې خولې ته یې دننه کړې حتی که یو څوک ووایي یو مزخرف انسان راپورته شي وایي چې نه ماته تیاره لقمه یو څوک راکوي فاین باید ته یې وژوې حتی که وایي چې نه هغه په خولې کې ژولې بیا زما خولې کې راتوکوي ته یې باید تیره کړې حتی که ته وایي چې نه تیروم زه نه ډاکترانې راته په زوره تیری تر معدې پورې ته باید په معده کې وخورئ او جذب کړې پس هېڅ بانه نشته چې د درد نه وتښتې پس د دې په ځای چې ته نه وتښتې ورسره مخ شه او د ټکر د پاره باید آماده موسی داسې نه چې د ټکر وکې وجاړې ما ټکر وکې بېرته مې زر کور ته بوځئ ته نارې ستا ژوند د دې د پاره نه ده چې کینې وژاړې ستا ژوند د دې د پاره ده چې ستونزه را پیښه شي ته ورته آمادګي ونیسي او وایي چې اوکې واتس نیکست بل څه شی وکړم فرض وکړه خدای ناخواسته زه دا اوس کور ته ځم او زما د کورنۍ ټول غړي چې دی وژل شوي دي زما لومړی فکر به دای چې اوکې د خو وژل شوي دي د کفن او د تابوت غم څنګه وخورم نه دا چې زه کینم وای چا وژلې څنګه وژلې اوکې هر څه شوي شوي د هغې په اړه به زه وروسته تصمیم نیسم خپل دښمن به وروسته پیدا کوم او د هغې نه به وروسته غچ اخلم د دې نه بدتره اما د اوس دپاره دا فتن شاید دا نه ده چې زه کینم چیغې ووهم او وژاړم لومړی فکر دا ده چې زه څنګه کفن او د تابوت غم وخورم تر څو زما مړی بې عزته نه شي کله چې په عزت سره دفن شو د هغې نه وروسته وایم اوکې راځه قضیه وسیلو څوک ده څه یې کړي څنګه یې کړي څنګه غچ واخلم تاسو ګورئ په کلو کې مثلا د یو چا ورور وژل کېږي یو ورور یې ناست دی د هغې د جنازې په سر چیغې وهي بغاره کوي یو ورور یې غلی ناست دی هغه ورور چې غلی ناست دی ټول شیان هغه کنټرولوي یو ټول خلک هغه ته ورځي چې وروره موږ خفه یو موږ در سره یو چون کلاړي چې کوم ورته وایي هغه ورور دی چې غلی ناست دی هغه چې چیغې وهي د هغه نه څوک نه ډارېږي تاسو جنګ کې وګورئ زه کله هم چې جنګ کوم ما همیشه خپلو ملګرو ته ویلي که زه دغه اوس د تا او د تا د ټیم سره جنګ وکم او د تا په ټیم کې یو نفر اوسي چې تر ټولو ډېر وایي چې زه ډاکټر نه دی پرېږدم ګوره رانه والو نه خوري زما لومړنی وار په هغه دی ځکه زه پوهېږم چې هغه خطرناک انسان نه دی زه پوهېږم چې د هغه په واسطه زه هغه خطرناک انسان په ټیم کې ډاروی شم او هغه چې چپ دی شاته شاته کېږي او وایي زه خیر دی جنګ مه کوئ زه تر ټولو اول خپل ګاډ نیسم د هغه لور ته ځکه زه پوهېږم چې که چیرته تر ټولو خطرناکه بوکس راتلی شي د هغه نفر له لورې راتلی شي کوم نفر چې غلی دی بس متل دی وایي یو وریز چې ډېره غوریږي نه ورېږي بس کله هم چې ته درد سره مخ کېږي او چیغې وهي ولا نه کېږي درد سخت دی مشکل دی د دې د خطره چې بېغیرته یې د دې د خطره چې اوس هم زنانه خوی لري اما که درد در باندې راغلی وایي چې اوکې فاین درد راغلی دی خدای پاک په قرآن کې وایي چې نه درکوم دومره درد چې ته
ونه شي زغمه پس دد ما د زغم ورده پړ یو فکر کو یو تصمیم نیسو وګورو چې څه کیږي تصادف اندرې مشت مخکزما په ژوند کې ډیره جالبه پیښه شو ما ته دومره غټه نخکاری ډیره ملګرته مې غټه ښکاری او ډیره غټم و کوشش شو په یوزي کې شپږ نفر چې ډیر غټ قدرت درلوده ما بدنامه کې او ما ته مشکل جوړ کی او کله چې ما ته مشکل جوړ کز چې راوتم معلوم لرنی خبره دا چې ټول آرام شي ستونزه جوړه شوی راځي وګورو چې ولې جوړه شوی ورسته دا غینه دفاعي حالت نیسو بیرته عمله کوو په یو ورځ کې موږ چې دا ستونزه مو پیژندله دفاعي موږ جوړه کړه بیرته مو عمله وکړه په دریم ورځ کې زه ګټون کوم په زوایم کې ورخطا شو چې او عمله شوی دا به څنګه کیږي لکه چې ختم شو لکه چې هر څه فیصله شو چې زه انسان یم چې درته د نعمت په سترګو نه ګورم زه پوښوم چې یو درد راغلی د خدای د خوانه او په دې درد کې ماته یو تجربه ده او زه باید د دې درد په مقابل کې ودرېږم ودرېدم او ستونزه حل شو مون چا سره د ضعیف مغز د تقوی لپاره مرسته نه کوو مون سپین ماموریت جوړو چې یو داسې کلینیک دی چې په هغې کې به مایوسه ډپرس او د ژور خفګان درلودونکو ځوانانو سره خبرې کوو او دوی به په خپلو پښو درو سپین ماموریت داسې یوه پروسه ده چې په میلیونها او په لکهاو هغه ځوانان چې ناهیلي ناامید او لارو کې دي دوی ته لار ښایي د آنلاین لارې موږ دوی ته سرویس یا کومکونه کوو تر څو وشي کولی خپله لاره پیدا کړي دا زما یوه هیله ده او دا زموږ د ټیم یوه هیله ده چې باید پوره شي ولې پرته د شکه ستاسو مالي مرستو ته اړتیا لرو نو که چیرته غواړئ ناهیلي ځوانان هغوی چې ژور خفګان لري هغوی چې نه پوهیږي په ژوند کې څه وکړي یوه وسیله شئ تر څو هغو ته لاره وښایئ نه دا چې یوازې کومک ورته وکړئ د یوې یا دوه ورځو دپاره بلکې داسې ژوند بدل کړئ چې وشي کولی ټول ژوند خوشحاله اوسي او خپل ژوند پخپله جوړ کړي نو کولی شئ راسره په اړیکه شئ البته دا واټساپ شمیره یوازې د هغه چا دپاره ده چې د سپین ماموریت مالی سپورټ یا مالی حمایت کوي ستاسو هر روپۍ موږ ته ارزښت لري مننه